بسم اللہ الرحمن الرحیم نن با منگا پا الیکٹرو کیمسٹری کی دا فرسٹ ایئر ډیر زیات امپورټنٹ ټاپک کو چې دا د سیکنډ ایئر سټوډنټ لپاره د نیشنل امډیکیټ سټوډنټ لپاره د ټول سټوډنټ لپاره ډیر زیات امپورټنٹ دی نو دا منگا شروع کو Balancing a redox equation by oxidation number method. Balancing a redox reaction by oxidation number method. The redox reaction humanga kade de oxidation reduction reaction ne kacha ni katre vigore dilta pitim na zaya kau. دی میتھڈ تا اکسیڈیشن نمبر میتھڈ ولی وی اکسیڈیشن نمبر میتھڈ و تزکا وی چی دا دی ایرو دی دوارا طرف تا منگا دا ایلیمنٹس فا اکسیڈیشن نمبر کی چی کم چینج رازی نو آغا چینج منگا بیلنس کو نو دیتا اکسیڈیشن نمبر میتھڈ زکوائی دس از کال اکسیڈیشن نمبر میتھڈ بیکاز ان دس میتھڈ دا چینج ان اکسیڈیشن نمبر آف ایچ ایلیمنٹ آن بوتھ سائڈ آف دی ایرو ان دی ایکویشن از بیلنس فادی کے بمنگا کمپلیکس اکسیڈیشن ریڈکشن ریئیکشن بیلنس کو کم چی سمپل ریئیکشن ہی دی نو آغا با پا ٹرائل اینڈ ایرر میتھڈ بانے بیلنس کی گی ہو چی کمی کمپلیکس ہی راضی دیر ٹاپک تا پا دی کی با پاستا پال سکے ما پا گائیڈ کی نائس سیلیکشن کی بیا پا سٹیپ وائز لکھری دی نور او دا کی بم لکھری شوی نو زاغا سٹیپ وائز سلطا ٹیچنگ کو ما نو سٹیپ نمبر ون پا سٹیپ نمبر ون کے بتا سو ان بیلنس ریڈکس ریئیکشن ہو لیکن دا زما سرا ریڈکس ریئیکشن دے چھ دا زما سرا بیلنس دے یا ندے بیلنس زما وہ چی کوما ہو دا ان بیلنس دے تا سو ان بیلنس ہو لیکن وام لیکو دوائم سٹیپ کے با اریو ایٹم لا اریو ایلیمنٹ لا اکسیڈیشن سٹیٹ ور کئی نو دا سی بوار کئی لکہ دا زنگ تے دا زمانگ سر پری ایلیمنٹ دے نو دا پری ایلیمنٹ پا اکسیڈیشن سٹیٹ زیرو ہی زنگ کا پری ایلیمنٹ دے دا چا سر بان نشتا دا مانگ پا اکسیڈیشن سٹیٹ کی ویلی نو دا پا زیرو ہی کھلا چی زنگ دا چا سر بانی لکلتے بان دے نو بیا برا زنگ کا پلس ٹو ہی نو دلتا با پلس ٹو ہی کلا چې هایدروجن بانډډ وي نو د یو هایدروجن به ماینس ونی دا وګورئ په دې غونډ کمپاؤنډ چارج نه ښکاري نو موږ به دا ویلي چې دا او دا او دا ټول به جمع کوو او د دیو د جمع نه به راولو صفر دا شیان په دې ټولو کې نو دا پلس ون دی موږ ته معلوم دی د یو اکسیجن موږ ته معلوم دی ماینس ټو دی نو چې د یو هایدروجن پلس ون شي د یو اکسیجن ماینس ټو شي نو د دریو به څو شي د دریو به ماینس سکس شي و د دې نایټروجن دپاره څه ولګومه چې د دې اوسه جمع کمه او صفر تیره شي نو چې پلس پای پوری کمه نو پلس سکس او ماینس تک نو صفر تیره ځي نو د دې نایټروجن بلته زموږ سره پلس پای وي دا شان وګورئ دلته زموږ سره یو اکسیجن ماینس ټو دی د زنک پلس ټو دی د یو اکسیجن ماینس ټو دی دلته زموږ سره څو اکسیجن دي دو تینې چې اکسیجن دي نو د یو اکسیجن ماینس ټو دی نو د چیو به څو شي ماینس بارہ ماینس بارہ به شي دا نایټروجن زموږ سره دوه دي دا دو چیره دا د اکسیجن دپاره هم ده او د نایټروجن دپاره هم ده د دواړو دپاره ده دا زمونږ سره دوا دي ٹھیک ده و ته یو نایټروجن د پاره سوال وګما
چې د دواړو لپاره څه راشي؟ د دواړو لپاره راشي پلس 10. نو دا به دې وسه کړ چې صفر به شي که نه. لکه دې سه زه پلس 10 ولیکم نو ماینس 12 او پلس 12 نو کټ کېږي که نه. نو د یا نایټروجن دپاره پلس 5 ولیکم نو د دواړو لپاره به پلس 10 چې هغه دوه دي که نه. نو دا به صفر شي. دا باقی آسان دي. د یو اکسیجن ماینس 2 دی او د یو نایټروجن څه ولیکم چې دې سه ختم شي پلس 2. دا موږ ته معلوم دی یو اکسیجن ماینس 2 او یو هایدروجن پلس 1 دا خو صفر کیږي. نو په دویم سټیپ کې به تاسو داسې اکسیډیشن نمبر یا اکسیډیشن سټیټ هر یو ایلیمنټ له ورکوئ. اوس به داسې وکوئ چې په کوم ځای کې چینج راغلی دی. دا ماینس 0 دی او دا پلس 2 دی. لکه دوه الکترانې ورکړه، دوه الکترانې لاس کړه. نو لاز اپ الکترون از کار اکسیډیشن. د دې اکسیډیشن وشو. نو چې د یو اکسیډیشن کیږي د بل به خامخا ریډکشن کیږي. بل په کوم ځای کې چینج دی؟ دا نایټروجن چې دی پلس 5 دی. دلته نایټروجن زموږ سره پلس 2 دی. دلته ورکلی 15 الکترون، دلته ورکلی 2. مطلب 15 ورکلی وو او اوس یې دوه ورکړي دي. نو مطلب دا دی چې 15 ورکړي وو خو درې پکې واپس واغسته. نو چې درې پکې واغسته نو څو یې ورکړه؟ دوه. دیکه اکثر سټوډنټ کنفیوز شي دې چې کوي دا خبره. دې کې 15 الکترون ورکړي دي، دلته دوه ورکړي دي، مطلب درې واغسته کنه. 15 ورکړي و چې اغسته لاړی دوه ورکړي. نو هلته 15 او دوه دي، مطلب درې واپس اخیستي. نو درې الکترون یې واخیسته. ګین اپ الکترون از کالډ ریډکشن. څو الکترون یې واخیسته؟ درې. دا زموږ سره سټیپ 2 شو. اوس سټیپ 3 دا دی، یاد ساتئ، کله چې دا الکترون او دا الکترون چې دا کمی ورکلی دي او کمی اغستی دي، دا که یو شانی نو بیا پکې کار مه لرئ. خو که پرک پکې لکه داری پرک پکې دی، دا دوه دي او دا درې دي، نو بیا به په یو داسې نمبر کې ضرب ورکوئ چې دا دواړه یو شان شي. نو دواړه به څنګه یو شانی کیږي؟ خو دا تین برابر دي، دو لو پکې ضرب ورکې او دا دو برابر دي، تین لو پکې ضرب ورکې. نو دو تینې چې او دو تینې چې دی لامې پسې کې ورکړو په تین کې. نو دی لامې په تین کې دلته به تین ولیکئ. دی لامې په تین کې ضرب ورکړی، دیس کې به تین ولیکئ. او دی لامې په دو کې ضرب ورکړی، نو دلته به دو ولیکئ، دیس کې دو ضرب ورکړی. بس کار آسان شو، شکر الحمدلله. دا وشو. اوس به پردر سټیپ څه کوئ؟ دا خو موږ سټیپ وایس کوو. دا زه په یو سټیپ کې یو بورډ لیکم بیا ښکاري نه. اوس به داسې وکئ چې دا ریکشن به ریګولر کته لیکئ، روان به یې کنه، دا به لیکئ. ټیک شو. دا ما ولیکو اوس. دا به اوس زه په سمپل انسپیکشن میتډ باندې بیلنس کوم. سمپل انسپیکشن میتډ شمارلو، شمارل. دا زنک درې دي، دلته هم زنک درې دي، هایدروجن دوه دي، دلته هم دوه دي. دا نایټروجن دا دو چې د ټولو لپاره ده، دا نایټروجن دلته دوه دي، دلته نایټروجن څو دي؟ درې اور تین دونه چې اور دو اټه. دا وګورئ، دا نایټروجن دوه اور دو تینې چې، دا تین چې دی دا د ټولو لپاره دی، او دا دو چې را دی اکسیجن او نایټروجن. نو دو تینې چې، نو چې اور دو اټ، اټ دي. او دلته څو دي؟ دو دي. نو دا به څو کو؟ دا به اټ کو. چیکي دا موږ په هغه اکسیډیشن نمبر باندې لکه آسان کړی دی. ټیک شو. اوس یې بیا شمار کوي. زنک درې دي، زنک درې دي،
هایدروجن اته دی او دلته هایدروجن زمون سره دوه دی نو دلته اوس چار ولي کوي دو چار اټ شو نایتروجن اته دی نایتروجن دو تین چی او اټ اکسیجن تین اټی چوبیس چوبیس دی دی طرف تا اکسیجن چوبیس دی او دی طرف تا اکسیجن چار دادی دو دادی دو تین چی چی تین اٹارا نو دو بیس چوبیس نو دام چوبیس دا کمپلیکس اکسیڈیشن ریڈکشن ریئکشن ہو چھ دا بیلنس شو تاسو ولیدو دا گران نہ دے دا ډیر ایزی دے آسان دے بلا زاستا دا خو زمنگا ہو شو انشاءاللہ نور بپسی بیا کو دیکی سا گران نشتا رے دا سٹوڈنٹس نا دا ریکویسٹ دے چھ کم سٹوڈنٹ نوی دی آغو سر دا چینل سبسکرائب کئی خپل ملگری سر انفارم کئی چھ آغو تم پیدا کی گی آو نائس سلیکشن دا کمیسٹری چھ کم گائیڈ دے نو پاغی کے ما ایم سی کی او ٹاپک وائز کری دی زالہ نیشنل ایم ڈی کیٹ ایٹا ایچ ای سی نامز ہر ٹاپک وائز دا ٹاپک سرا سرا سمپل انگلش کی ملکل ایکسپلینیشن ڈیر زیاد بہترین نو آغاو سر ازان لگو رہی انشاءاللہ نور بپسی کو تینکیو ویری مچ.